الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد قال الله تبارك وتعالى وعلى الثلاثة الذين كلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب الله عليهم ليتوبوا وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال كان ممن تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك ستة أبو لبابة وأوس بن جغان وثعلبة بن وديعة وكعب بن مالك ومرارة بن ربيع وهلال بن أمية فجاء أبو لبابة وأوس بن جغان وثعلبة فربطوا أنفسهم بالسواري نند درس موجودہ حضرت کعب ابن مالک انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کعب ابن مالک انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا بنو خزرج قبیلے دے بنو سلیم اور بیا دے غٹ قبیلہ بنو خزرج دا مشہور منافق عبداللہ ابن ابی ابن سلولم دا قبیلے میں حضرت دا قبیلے میں اور کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قدیم الاسلام دا بیعت عقبہ ثانیہ کے دے شریف ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عام طور بان رسم کے پاس تو معلوم ہے صحابہ کرام کی فضیلت تقسیم چکی گی صحابہ کرام فٹول فضیلت والا دی ورا فٹول دی زکت نبی علیہ الصلوۃ والسلام مرغری باقی امت نہ خود ٹول صحابہ کرام فضیلت زیاد دے چاچی یو لمحے د پارم د نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر مجلس کے وقت کڑئی نواغت باقی خلق نہ بہتر دے لیکن پخبل میں اس کے صحابہ کرام کے فرق مراتب شتا سنجے پیغمبران کے فرق مراتب دے تل کر رسول فضلنا بعضهم على بعض رسولان طول دی پر رسولان کے زن رسولان دا نور رسولان میں بہتر دی اور غور دی مرتبہ کی اچت دی لقدا پنج کسان چ قرآن ذکر کری دی نوح علیہ الصلوۃ والسلام ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام عیسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو دا پنځه پیغمبران کو باقی ټول پیغمبران باندې بہتر دی دا سے پدې صحابه کرام کې یو تقسیم دی د ټول دنیا په انسانانو کې خو پیغمبران غره اور پیغمبرانوں کے بیا صحابہ کرام پیغمبران نہ بعد بیا پہ انسانانوں کے صحابہ کرام سنجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ دی ندا سے ہر پیغمبرم صحابہ دی خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ دا نور پیغمبران پر صحابہ مانے بہتر دی ودیبا نے تقریباً دا اہل سنت والجماعت اجماع دا کہ افضل الناس بعد الانبیاء ابو بکر الصدیق دا انبیاءنا بعد دا طولنا انساناننا غورا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیا خلفاء راشدین ہم پدے ترتیب چھ پکم ترتیب بانی دی ابو بکر بیا عمر بیا عثمان بیا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دین بعد بیا فضیلت دچا دے نبیا دا عشرہ مبشرہ دے دین بعد بیا فضیلت دچا دے خدا عام علماء دارا دا اور صحاب کرام کم دا اکثریت دارا دا چبیا دا اصحاب بدر فضیلت تھے کم خلق چپ بدر کی شریک شوی دا بدر غازیان لیکن دا حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ رائے دا سے نوا دب ابھی جنا بدر خدا سے نوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صرف دا قافلے ارادہ واؤ
هغه لپاره نبی له صلوات والسلام دا لازم کړی نه و چې خامخا دې هر سړی وځي کني بیا به صرف 313 نه وتلی. اگر چې 313 پر تعداد کې اختلاف دی 310 پورې په اتفاق دی او د 10 نواله د 19 پورې پرې منځ کې بیا اختلاف دی 310 12 13 16 18 دا تعدادونه پکې راغلي. اب دا غي او خاص وجه ده چې کله بیا د غزوه بدر سبق وای نو پاره کې به تاسو پرې پوه شئ چې د تعداد کې دا کمه اضافه ولې راغلې ده. لکه زه ورته یو ساده خبره وکړم چې کوم کسان دا استماع ویلي وو حضرت طلحه رضی الله تعالی عنہ او سعید ابن زید رضی الله تعالی عنہ په بدر کې شمار دي که شمار نه دي؟ نو که ته صرف جنگیدون کې شمار یې نو بیا په کې شمار نه دي. او که ته دا شمار یې چې نبی علیہ السلام ورله په بدر کې باقاعده حصه ورکړله نو بیا په کې شمار دي. نو څوک یو قسم طریقې سره شمار کوي او څوک بلې طریقې سره شمار کوي. داسې نه چې څوک په شمار نه پوهېږي. خو بهرحال د خلکو دا رایه ده چې د بدر صحابه چې دي نو دا د حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ رائے دار جنا بدر والا مخی نری بیعت عقبہ والا مخی بیعت عقبہ والا مخی زکہ جدا خلق دے جدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلام بوا حدا اوکڑا او د مدینی منورے در ریاست یو بنیاد دی کے خود او حقیقت دے جدا حضرت کعب ابن مالک پر خبر گڑے زیات وزن دے اگر جدا شریعت رائے دے بل طرف تدا سړی دا ویلی شي چې یو طرف ته د بدر صحابه او بل طرف ته د بیعت عقبه صحابه دواړه یو شان دي. الله تعالی سره د درجو څه کمی خو نشته. خو بهرحال د بیعت عقبه چې کوم صحابه دي نو د هغې څه معمولي درجه نه ده، ځکه چې د دې په وجه باندې یو خو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو مهاجر میلاو شو، د هجرت ځای ورته میلاو شو. بل دا چې د اسلامي ریاست په شکل کې د مسلمانانو لپاره بالکل یو ټکړه داسې میلاو شو چې کوم احکام د الله تعالی دین هغه پای کې بیا عملا نافذ کی. مکه معظمه کې خو چا نافذ دی ولته نه پرېښود. نو واقعي چې د بیعة الرضوان ډېر لوی مقام دی، اصحاب بیعة الرضوان. او چونکه حضرت کعب ابن مالک رضی الله تعالی عنہ په بدر کې پخپل نه و او په بیعة الرضوان کې شامل و، نو ده به دا وی چې زما په دې څه پروا نشته چې په بدر کې شامل نه یم، زه به بیعة الرضوان کې شامل وم کنه. او بدر کې ولې نه ومانو؟ ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې لازمي خبره نه وکړه چې خامخا ځئ. او یو وخت اطلاع راغله او څوک په هغه وخت کې وو نو بس هغه ځان سره واسته نه، او داسې په خلکو لازمه کړې نه وه. او چې څوک د بدر نه غیر حاضر وو نو هغې له څه سزا هم نه ده ورکړې، هغې له څه ملامتیا هم نه ده ورکړې چې ما وویو تاسو رانلې، داسې خبره هم نشته. د دې وجې نه هغه وایي په بدر کې زه نه یم شریک شوی، خو په بیعة الرضوان کې شریک یم. زما لپاره دا لویه خبره. کعب ابن مالک د ده ابو عبدالله کنیت دی او د پلار نوم یې عمرو بن القین دی. عمرو بن القین نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې ملک مدینی منورې ته راغی او صحابه کرام امرال د دوو یو انصاری او د یو مهاجر صحابي په منځ کې به مواخات د ورورولي به جوړول چې دا تاسو دواړه د یو بل وروڼه شو. دا د مهاجرینو د ځای کولو یو طریقه وه چې په عامه معاشره به بوج نه او یو سړی به د بل مرګ دواړه به دوه کسه به یو به انصاري یو به مهاجري نو هغه به دواړه د یو بل سره تعاون کوي. نو هغه دومره ګرانه خبره نه ده، یو کس ډوډۍ که دوه کسه وخوري نو هغه به سړی دومره بوج نه پرېباسي. نو د حضرت زبیر رضی الله تعالی عنہ ملګرتیا یې د دې حضرت کعب ابن مالک رضی الله تعالی عنہ سره کړې. دا دواړه مواخا دا حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سم چې تاسو ته ما ویلي ده بدر نه علاوه په تمام غزوات کې شریک دی. په احد کې د ده فضیلت دا و چې ده د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره خپل زغره بدله کړې وه. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ویل د خدای پیغمبر د خپل زغره دې ما له راکړه زه به د خپل تال ده. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د ده زغره واغوسته. زغره څه وکړو؟ داسې یو بلټ پروف جیکټ و، داسې د زنجیرونو نه به داسې جوړ کړی و، داسې چې هغه به وجود به په آسانۍ سره ته راته کړی کړی به و داسې، او هغه به داسې جاکټ و چې سینه به پرې بچ و، خود به و داسې ټوپۍ به و، نو پایې کې به سترګې ښکارېدې و، باقي سر به پرې بچ و. نو ظاهره خبره ده سر او سینه بچي نو بهر حال بیا خو د سړي ګزاره کېږي جنګ کې. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دوه غره اغوستې وه او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام غره اغوستې وه. او په احد کې په ده باندې یولس زخمونه وو، یولس ځایه د ده وجود زخمي شوی وو په احد کې، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کلک پاتې شوی وو. دې په د یو بل فضیلت د حضرت کعب دا دی چې د نبی علیه الصلوۃ والسلام چې کوم مشهور شاعران دي درې،
یہ مشہور شاعر حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حسان ابن ثابت انصاری، اور دویم شاعر دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. عبداللہ ابن رواحہ دا آغدہ نی پا غزوہ موتہ کے پا اتم کال دا ہجرت دے شہید شوے، اور دریم شاعر دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور دے درے والا پا شیروں کی بیل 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 کمال لکہ حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کم شیروں نوی دا قریش خلاف نپائے کے بعد قریش پا دے نصب او داغی پا دے کردار او داغی پا دے ذاتی غلطیان بانے بے گرفت کاؤ پر ادائی پا ذاتی غلطیانو بے گرفت کم، او پا ایک جب کم خاندانی کم زورے وی نغب بیان اولی دا حضرت حسان دا اندازو، دا حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا اندازو چی اغب خلق یرول اغب یوسف رو کم ایلاج بری اوکم خلق وی دا بنو دوست قبیلہ چی دا یو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایلاج دوام ورطا وجی دا و بل طرف دا حضرت کعب ابن مالک دا سے اشعار وی نہیں وی صبر وکړئ ویلې سقیفیانو سره مې څه کړي دي، وی دوسیانو ستاسو سره به مې داسې وکړو. هغې په خپل منځ راجم شو، وی دا سړی چې خبرې کوي وی دا د پیغمبر علیه السلام خاص ملګری دی او راته ښکاري زموږ د قوم په باره کښې چې ډېر لوی تیاری کړی دی، خو همېشه وځی چې مسلمانان شو. نو خلک وایي دا بنو دوست قبیله چې ده نو دې کښې دا وجه هم وه چې د کعب ابن مالک رضی الله تعالی عنه به خلک په شعرونو کښې یارول ورته وی صبر وکړه علاج به مو کړو. نو د ده انداز داسې و د حضرت کعب ابن مالک رضی الله تعالی عنه. دا حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انداز داو چاہیب و طبی شرم دلن درزی بوتانو تسجدے کوئی کانو نم خدایان جو گڑی دے پیغورو نبی والا ورکول دا تزان تا انسان وے چی مخلوق تسجدے کے دا تزان تا انسان وے چی کانی تاو دا لرگین دے بوت جوڑ کڑی اگی تسجدے کے دا دا انسانیت خبری دبا خلق تا پا کفر بانے پیغور ورکو اور توحید خبر ہے بیٹھے رضیات ہائی لائٹ کا ولا اور رضیات کو وضاحت سر بے بیان ولا دار دے درے و ارزان لدان دے شیر نو انداز نو کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ تے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر شاعران و صحابہ کے دا حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ دا غزوہ تبوک نہ پاتے شے او دا غزوہ تبوک نہ پاتے دو پاتے کے دو پوجا بانے دد دا شخصیت چلے دا بیا ډیر زیات د دې هغه شخصیت د توبې د وجې نه بیا ډیر زیات اوچت شوی دی. ده بیا چې کومه توبه ایستلې ده الله تعالی د ده د توبې ذکر په سورت توبه کې کړی دی وعلی الثلاثة الذین خلفوا. نو دې خبرې د حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ شخصیت ډیر زیات اوچت کړی دی او دا ډیر زیات په امت کې واضح کړی. دراصل چې د تبوک د غزا نه چې کوم خلق پاتې شوي وو شپږ کسان، یو حضرت ابو لبابا رضی اللہ تعالیٰ عنہ چې د هغه تذکرہ اوس هم په مسجد نبوی کې کیږي او هلته یو ستن ده هغې ته وایي استوانی ابو لبابا، د ابو لبابا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ستن. د هغه ستن ورته ځکه وایي چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د واپس راتلو نه مخکې ته په دغه ستنه پورې ځان تړلی په خپله او وایي که نبی علیہ الصلوۃ والسلام پرانستم نو ټیک ده، که نه بس پرېږدم دغسې به نه خوراک کوم نه بس کار کوم د لوږې نه به مړ شم. مال یې خپل راوړی ول د جومات کې ښودی وو چې دا زما مال دا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام واغسته ښه ده که نه بس دا د موږ د استعمال به نه وي د دې مال د وجې نه زه د جهاد نه پاتې شوی. نو یو دی دی ابو لبابا رضی اللہ تعالیٰ عنہ او بل اوس ابن جزام دی رضی اللہ تعالیٰ عنہ او بل سالبه بن ودیعه دی. نو دا سالبا او اوس او ابو لبابا دې درېو واړو ځان په ستنو پورې تړلی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې واپس راغی نو دوی پرانستل او د هغې د هغه مال نه یې څه صدقه قبوله کړه او باقي دې له ورکړه. او دا حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی او دوه ورسره نور ملګري دي، یو هلال ابن امیه دی یو مراره بن ربیع دی. دا درې کسان بیا هغه دي چې د دې په باره کښې بیا د سورة توبې هغه آیاتونه نازل دي. حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ خپله قصه کوي هغه په بخاری کې په مسلم کې او دا حدیث په کتابونو کې په ترمذی کې په مسند احمد ابن حنبل کې په دې ټولو کتابونو کې. دا نو ما د تفسیر قرطبی په حواله باندې تاسو ته راوړې ده. تفسیر قرطبی هم دا بخاری او د مسلم نه نقل کړی. کعب ابن مالک وایي والثلاثة الذين خلفوا هم کعب ابن مالک ومرارة بن ربيعة العامري وهلال بن أمية الواقفي وكلهم من الأنصار. دا درې واړه په انصار انصارو صحابو. کعب ابن مالک زوی عبد الله
او دې په اخري عمر کې بیا ډون شوو نظر ختم شوو نو هغه زویر دې چې و عبد الله نو هغه ته بیا په خپل اخري عمر کې خپل قصه ډېر زیاته په تفسیر کړل چې اصل خبره څنګه و د غزوه تبوک اهمیت څومره ولی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غینې د پاتې کېدونکو مبارک دې موږ سختی کړی دا او قران هم ډېر سختی کړی ځکه چې دا د رومیانو سره جنگ او کار خبره ده د رومیانو په مقابله کې مسلمانانو دا جنگ بیللې وي او مسلمانانو دې کې سستی کړی وي کار خبره ده چې هغه څه ورته قبیله نه و روم څه قبیله نه و روم ډېر لوی طاقتور مملکت و په دغه زمانہ کې ایران هم شکست ورکړی و لیکن زمانه جدا خبره ده نه هم کال له هجرت د دوین کال نه په بیا د دې ترقی او عروج روان غزوه بدر د زمانه نه خوردي عروج روان د ایران خلاف دی بیا را پاشیدلی دا ډېر لوی طاقت واحد سپریم پاور په هغه زمانه کې په دنیا کې دا هغه سره مقابله و نو هغه شکست ورکول او د هغه جهاد هغه اهمیت را کمول دا ډېر لوی ګناه و ځکه چې دا د ګټې او د بیلات خبره و د دې وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې کې ایس نرمی د چا سره ونه کړه قرآن نرمی ونه کړه سورې توبه تاسو وایئ نو خدای هغه بل شان دی انداز دی نو ته چې خپله کیسه کوي وایي لم اتخلف عن رسول الله فی صلی اللہ علیہ وسلم فی غزوة غزاها قط الا فی غزوة تبوک فیوا غزا کم دا نبی علیہ السلام نرست نیم پاتے شوے سوا دا غزوة تبوک غیر انی قد تخلفت فی غزوة بدر ہاں پا غزوة بدر کی خرست پاتے شوے ما تو ولم یعاتب لعاتب احدا تخلف عنہ تو پا غزوة بدر کی رسول خرست پاتے شوے نبی علیہ السلام اگر کی چاہتا ملامت ندے ویلے چاہتے جامانی سملامتیا دې ویلي سزا یې نه دا ورکړې ځکه چې انما خرج رسول الله صلی الله علیه وسلم يريدون عير قريش نبی صلی الله علیه وسلم مسلمانان چې غزوه بدر ته تلل مطلب یې د فوج مقابله نه او فوج په هغه وخت کې شي اطلاع نه و نبی صلی الله علیه وسلم په اصل کې د قافلې لپاره ته او دا یو خبره بیا به من ګراله تاسو به وایئ چې خر نبی صلی الله علیه وسلم د قافلې لپاره ولي ته مخکاره خبره دا و چې قافله بغیر د اجازه نه د نبی صلی الله علیه وسلم د ځمکې په حدودو کې دنه تیرېده د ریاست په حدودو کې دنه تیرېده ور دشمن قافله د دشمن قافله و دشمن چې د تجارت د لپاره مزي او زما په حدودو کې ځنه مانه اجازه تلې زما د کور په میدان او په غولي کې تیرېږي او مانه اجازه نه لیدا بدمعاشي ده دا بدمعاشي برداشت کول دا د پیغمبر شان نه ده پیغمبر د ټولو نه بهترین اخلاق لري خو د خپل ریاست او د خپل عزت او د خپل ناموس د تحفظ باندې د هر چا نه خپویږي نن سبا هم د یو مملکت بري بحري او هوایي حدودي تقریبا تاسو ته بیا دي څو میاشتې مخکې و اته میاشتې به زیات نه زیات کیږي یا کال به نه پوره کیږي د فرانس او جهان د پاکستان په حدودو کې را ننوتې او پای کې د فرانس وزیر اعظم یا داغي بل سپریم لیډر ادي ورته یې تاسو اجازه نه غوښته نو هغه یو ګټه خو اوسه په هوا کې اینا پرې خو دې خو او بیا د سفارت په ذریعہ باندې د سفارت خانو په ذریعہ پته ولګل چې پای کې وزیر اعظم دی یا داغي صدر دی راینا بعد بیا پرې خو دا وشول دي دا طریقه ده نو هوایی حدود دي چې او یا بحری حدود دي یا زمینی حدود دي نو دا د نبی صلی الله علیه وسلم زمینی حدود دي د کومه علاقې نه چې د مکه معظمه قافله تیرې ده دا باقاعده دلته د بقی حدود دي د تبیا د مدینی حدود شروع کیږي نو دا سمندر دی او سمندر دا غاړه او دا سمندر که په سمندر کې دي بحری سفر کوي امه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اجازه تلی او که زمینی سفر کوي امه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اجازه تلی د دې وجنه اولنۍ غزاګانې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړې دي عام طور باندې خلک مشهور ده چې اولنۍ غزا بدر غزا ده او 313 لاندې دي برابر شوې ده ټول خبره غلط دي 313 برابر یدل شرط نه ده دا په اتفاقي تور برابر شو او اولنۍ غزا د بدر دنه بخاري روایت اول ما غزا النبي صلى الله عليه وسلم الابواء اولنا غزا رسول الله صلى الله عليه وسلم كړو نه غزوه ابواء بیا ثم العشيرة بیا غزوه عشيرة بیا غزوه ودان وا دا غزاګان دا غزوه بدر نه مخ شي وي خلکو په حواله گیا دي چا سوي دا غزوه ابواء غزوه ودان او غزوه العشيرة دا درې وړ غزاګان چې شي وي نو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې بحری
او د دې خپل د وشه د دلاره د تحفظ د پاره کړو نبی له سلام ته پته و چې په دلاره باندې قریش قافله زی راځي نو دا لاره نبی له سلام ته سلام دې د پاره محفوظ کړو چې په دې علاقې زمانه اجازه نه بغیر شو زی راځي دا د مکی معظمه د بدر والو د قافله چې تلا په دا وخت کې نبی له سلام ته اندازه شي او خلک به سره لیګلی خو دې بیا تللی او واپس یې کې چرته لن نو دې ځکه مدینه مکی معظمه د خپل خلکو لیګل زمون په قافله د خطر ده د دې د پته و چې موږ تلو نو نبی له سلام ته سلام موږ په خلک را لیګلی خو دې تیز تللی د نبی له سلام د مدینه د حدود نه وتی په واپس یې کې بیا نبی له سلام د دې غم چې وکړو نای ته پته و نه ځکه د دې لپاره بیا فوج را او دا بالکل اصولي خبره ده د دشمن سره سړي جنگي مدینه او د مکه په منځ کې حالت جنگ و دغه نبی له سلام یې رئیسټلې دلته په مدینه منوره باندې بار بار حمله کولې دا حالت جنگ ده چې حالت جنگ ده او دا قافله ده تجارت او دا تجارتي قافله ده د دې لپاره نه چې دا واقعا له ډوډۍ غټله دی باقی ده په مدینه منوره باندې د حمله لپاره پیسې پدې کې ده د مکه معظمه د هر باشنده یو درهم یو روپۍ چې چا واغم پکې حساب استوا دا ډېر لوی معمولی قافله نه ډېر لوی دولت پدې او دغه دولت دی پدې خیال نه نه چې دې قافلې کې چې کومه ګټه وشي هغه به د مدینه د ریاست خلاف استعمالو نو دا په یو قسم لا حقیقت کې د جنگ لپاره حالات برابر وو او بیا د نبی صلی الله علیه وسلم په سمګه کې بغیر اجازه نزی نبی صلی الله علیه وسلم دا حق دی زه ما له په دې خبره تعجب راتلی چې دا قافله هم داسې تللې وي هم داسې تللې وي او نبی صلی الله علیه وسلم ته پوښ نه وکړې زه به حیران وې چې دا ولې دا د حیرانتیا خبر نه نبی صلی الله علیه وسلم د قافله اراده وکړه ولې دې ما د اجازه نه بغیر د ما په سمګه کې خلکو په دې اعتراض کړی دی چې دا قافلې لوټل دي او دا دي دا نه پوهېږي دا نه په حکومت په معاملات پوهېږي او نه په دین پوهېږي او نه پیغمبر پېژني نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغې ته وایي ځکه څه نه ویلې چې مطلب یې خو یریدون عیر قریش قریش قافله مطلب حتی جمع الله بینهم وبین عدوهم علی غیر میعادنا او دشمن سره خو چې مقابله شوه نو دې خو د مخکې نه څه فیصله نه وه ولقد شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليله العقبه او زده پیغمبر علیه الصلاه والسلام قال ده ليله العقبه ده بيعه عقبه ده شريك شوه ما مطلب اداره ده بيعه عقبه مقام ده بدر مقام نه وچت ده حضرت كعب رضي الله عنه راي حتى تواصلنا على الاسلام او من په اسلام باندې یو بل سره میثاق وما احب ان لي بها مشهد بدر او زه دا نه ویم چې زه دې په بیعت عقبه کې نه وی او خیر دې په بدر کې دې وی دا ارمان زما نشته وی وی دا مې ارمان نه دی چې دې په بدر کې دې په بدر کې شامل وی او په دې کې دې شامل نه وی دا ما ارمان پوره دی په دې کې شامل وو خیر دې په بدر کې نه وو دا وان كانت بدر اذكر في الناس منها خير دې کې په بدر د بدر چرچو ډېر زیاته ده خلک بدر ډېر یادې او بیعت عقبه ډېر نه یادې حالان کی بنیاد بے اتیا قبد ہے وکانا من خبر یقین تخلفت عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی غزوہ تبوک تبوک در غزان زکا پاتو شوئے وما چی انی لم اکن قط اقوى ولا ایسر من حین تخلفت عنه فی تلک الغزوہ فا اس وقت دون مالدارم نوم و دون طاقتورم نوم سمر چی در غزوہ بدر پر تبوک در غزا پر زمانہ کیوں واللہ ما جمعت قبلها راحلتین قط وما دی پا اللہ قسم دا دین مخیر آسر چرتم جو اوخی دا سفر دا پارا تیار نوی اوخا خود سفر یا اولید بے بنیادی شیو پا زمانہ کی یا عرب دا پارا وید یوی پا زیر آسر دو چرتم نوی پا دغا زمانہ کی راسر دو اوخی بے حتی جمعتها فی تلک الغزو دغی جب کی راسر دو اوخی بے فغزاها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی حر شدید دا پا سخت گرمے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا غزا کری وا واستقبل سفرا بعيدا ومفاضا او مخته ډیر لوی سفر او ډیر صحراګان وي واستقبل عدوا كثيرا او ډیر لوی دشمنو مخامخ فجلال المسلمين امرهم ليتاهبوا عقبه غزوهم نبي عليه الصلاه والسلام خلق تقول خبره او بل تیاری وکي فاخبرهم بوجه الذي يريد او ورته وي چې کوم طرف ته اراده ده نو تر چې نبي عليه السلام غزاله ته نقولا ونه وي چې پلان کیږي ته ور بغيره دغه دشمن نه به خپل معلومات پټ ساتل او دا ځل چې د تبوک د غزا خبره و نه بالکل واضح وي چې بالکل زمرون ته رومیان سره مقابله او تبوک ته بده او تبوک کې هلته نبی صلی الله علیه وسلم ته اطلاع راغلی وا چې هرقل په خپل باندې ولا کا یاد هغه نه زیات او کوئی درې لا کا لکونه فوج جمع کړل د مدینه منوره باندې د حمله اراده کوي او نبی صلی الله علیه وسلم به بس په دې کې هیڅ مفاهمت نشته څوک به پاتې کیږي نه
او تیاری وکي مکمل تیاری وکي. نبی نبی علیہ الصلوۃ والسلام چلتا لاڑ 30,000 کسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر صحابہ کرام 30,000 کسان اندازہ لگوئی دا جہاد سمر برکتی شعر مکہ معظمہ کی دیار لسکالہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں چھ مدینہ منورے تے ہجرت کو نتاسو تپتا دا پدویم کال بانے چھ اچانک کسان کم جمع کیے دا ناغت 300 سو دا پاسو پا احد کی جد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر کم مرگری ہوں ناغا 1,000 کسان ہوں تو 300 کسان تے پلا رکھے واپس ہوں 700 کسان پاتی ہیں احد غدا پدرین کال بانے شوی دا 700 کسان پکی بیا خندق خو خیر پریدا خطول مدینہ منورہ وپکی بیا چی غزوے حدیبیہ تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا عمرت القضاء تا 1,400 کسان ورسر ہو تکا دام دیر سخت معاملہ با کہ یو طرف تا مکیو علیہ وسلم جنگ کرے لے و بل طرف تا ولی ورزول تا عمرے لے نو دے سخت کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر 1,400 کسان مردی بیا پا وم کالمانی پا غزوے خیبر کی جو نبی علیہ السلام خیبر تا تو امدقہ 1,400 کسان ورسر ہو پا اتم کالمانی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گورا حدیبیہ وشوا دا مکی خلقو دا مدینہ منورہ ریاست تسلیم کو نو بیا گورے پا دا غلق مودا کی پا دا یو کال یو نیم کال کی تعداد کم جاتا ہو رسیدو چی پا اتم کال بانے نبی علیہ السلام پا مکہ معظمہ بانے حملے لتا نو 10,000 کسان ورسرو چیر دا 1,400 کسان او چیر تا بیا پا یو کال کی دن نا 10,000 کسان بیا دا مکہ معظمہ دا فتح نبات چی نبی علیہ السلام حوازن تا طائف و سقیف و حوازن و دے علاقو تا جلی نزدے علاقو تا نو درے ورز بعد جی نبی علیہ السلام تا نو دا 10,000 پزیبانے بیا دا مجاہدین و تعداد 12,000 پا دو رزے کے درے رزے کے دن دن دو زر مجاہدین مزید اضافہ شو بیا جی نبی علیہ السلام واپس را گئے و تبوک غزالت نو یو کال پاکی پا منس کی نلے تیر شوے نو دا تبوک غزالت بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا 30,000 کسان ورسل 30,000 کسان دا 12,000 پا مقابلے کی پا یو کال کے دن دن دیر زرا کسان دا رومیانا پا مقابلے کی میدان توزی اور بیا جی نبی علیہ السلام دا غیز اندر واپس رازی اور دغا فتح ملاوی گی نو بیا پا حجت الوداع کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر 120,000 کسان دا اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون في دين الله افواجا نصرت او فتح راشی استحکام راشی نو دا دین دا دعوت او دا تبلیغ بنیادی طریقہ دا لکھا فدی طریقہ بیا تو گورے جی خلق پا دین کی شاملین دین کی دا دنیا دیر خلق شامل اول غالے نو پا وطن کے استحکام پیدا کا تو یہ کہ بہت بروان اگر کہ اسلامی نظام راولا پائے کہ دین اقامت ہو کا پائے کہ دین غلبہ ہو کا پائے کہ دین بانے عمل ہو کا بیا تو گورا بیا خلق بہت ترازی بیا بڑی اگلو اگلو تقرن تا جت نہیں بیا خلق گوری اگر نظام و اگر فکر و اگر عمل تا خلق گوری دا جبہ ہو بڑی طول وجود کے وچھو ٹاکے رہا دا باقی وجود دا دے میں وہمیت دے دا عمل ہے وہمیت دے عمل یہ واجہ دا جبہ دیتا نوئی نبی اگورا خلق بیا یدخلون فی دین اللہ افواجہ تو دی خبرو بانے بزرگ زان نہ پوئی مدعا لیتأہمو اہبت غزبیم فا اخبرہم انہوں نبی علیہ السلام صفائی ہوئی چی گرائل تزو والمسلمون مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کثیر نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم مرگری ولا اجمعہم کتاب حافظ فدق دمانا کہ دا خلق مردم شماری نو شوی اگر جی نبی علیہ السلام مدینہ منورہ کے اوزر مردم شماری کرے دا تو رجسٹر کے لئے لکلی شوی نو اوزر مردم شماری اوشوا کھلا رجسٹر کے لئے کھلا خلق نمونہ او پتی لکلی شوی نوی دا بیا رسط بیا اوزر کلی شوی فقال اللہ رجلن یریدو ان یتغیب نو دیر کم بدا سے کہے دا چی دا سڑی بدا خیال دا زبا غیب شم دکا چی کہو تا پتا ہو چی مردم شماری کو نشتا تو اللہ تعالیٰ را دربنا کو وحی رات لے شی وغضا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلک غزوہ حین تابت استمار دا غزوہ تبوک چی نبی علیہ السلام کون دا اغزم آنوا چی دا اونی دیر دا میوی دیر زیادی خوگی شیوی بلکل اللہ فصلنا دا کجورو فصل پخیدو لکہ دار جولائی میاشو تا ہوا یا دیر رزو کہ دار کجورو فصل پخیگی والزلال او دا سوریم دیر مزیدار شوی او دکا چی گرمی دیر زیادہ اینو یا سور خوب لگی وی فانا الیہا اسعر وی زمان دا سوری مور دیر زیاد فکر دا پسون دا پخیدو دا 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 لون دا زمان دا ارچا زان دا مزاجی وی زمان دا مزاج دا دا مانا وی دیر زیادہ فکر فتجہز الیہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والمسلمون نبی علیہ السلام و مسلمانان دیر تیاری اکرا
وتفقت اخذ لكي اتجهز معهم ما هم شروع کول جزم تیاری وکم واپس بشم او اسم می تیاری نه وکړي او ما په پړه کې وی چې دا خو اسانه خبره ده چې څکل اراده وکم نو بس فورن به تیاری وکم وخی را سره دی او سامان په بازار کې لیدا به والم بس هم دا خبره وګدیده حتی کې خلق تیار شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د غازیانو سره او د مسلمانانو سره سبا روان شو او ما تیاری نه وکړي بیا سبا شو بیا واپس شو هیڅ تیاری مې ونه کړه دا طریقه ما وګدیده حتی کې خلق روان شو او لرې ورسېد غازیان ما دا اراده وکړه چې اوس به تیز لاړ شم او دا خلق به رالاندې کړم کاش چې داسې مې کړې وې خو ومې نه کړه ځکه چې زما په تقدیر کې داسې نه وه نو بیا چې مې کتل قافله ډېره لرې تللې وه او زه مدینه منورې کې پاتې شوم په نن سبا کې خلق قوتل رسول الله صلی الله علیه وسلم قوتو خو د دې خبرې باندې به ډېر زیات خفه کېدم چې مدینه کې به مې کتل نو یا به یو داسې سړی راته میلاوېده چې هغه به منافق و او یا به داسې سړی و چې الله تعالی به د هغه عذر قبول کړی و ځکه چې هغه به کمزوری و او ځان ته به مې کتل نه منافق وم نه کمزوری وم نو په دې به ډېر زیات خفه کېدم چې دا ته چې خوشا ګورم دا څه دي او رسول الله صلی الله علیه وسلم دما تذکرہ و نکړه حتی کې تبوک ته ورسېدو د ناشتو په مسلمانانو کې تبوک ته کې ناشتو هلته چې نبی علیہ السلام ورسېدو هرق خپل فوجونه واپس کړو سرحد خالی پرېښودو نبی علیہ السلام هلته شل ورځې تیرې کړې خواکې چې کوم وړې وړې نوابې وې دومۃ الجندل وغیرہ نو هغه نوابان چې کوم دی هغې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل فوج په زور باندې او په دباو باندې خپل بادګزار کړو او هغه ځان سره ملاو کړل او اوسه پوری به دغه خلک د روم حکمرانانو د رسول الله صلی الله علیه وسلم خلاف استعمالول اوس نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه ځان سره مرګري کړل یو طرف ته د اسلامي سرحد برای راست د روم سره ولګېدو او بل طرف ته دغه نوابان نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا کار واغستو چې دوی د رومیانو خلاف د خپل ځان لپاره یو دفاعي مورچه جوړ کړ او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام شل ورځې بعد واپس راغی وی زما تذکره درته کې هلته راغله وهو جالس في القوم بتبوك نبي عليه السلام بتبوك كناس نبي عليه الصلاه والسلام تبوش ما فعل كعب بن مالك هذا كعب بن مالك جرت مخكاري يا قران غي فقال رجل من بني سلمة وإذا ما دقوم يوسف كيلو يا رسول الله حبسه برداه ونبي نبي صادر يزال الله غستوي نداغي دفارة باتي شويري ونظر في عطفه أو صحة من سبادير جات خده وخبل زان تدوري وخبل صادر تدوري نبس قشاب رأي جاتا قصوري كي بجرد لغولي فقال له معاذ بن جبل ان معاذ بن جبل من سواري صحابي دي اغه تړي ته وي به سنا خپل تړي رب ده خبر له او غلط خبر له او والله يا رسول الله فالله مې دې قسم دې خدای پیغمبر ما علمنا عليه الا خيرا ما تاخد الخسر اختياري دي بس پات شوي دې کمزوري به تشوي ورنا د جهاد نه پات کې دو سره نه دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام چپ شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې حالت کې چې ویل دی او سړی و داسې یو شبه غوندې ښکاری ده نو په دې شګوګل کې سراب یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ناست دی او د لرې نه داسې څه شکل غوندې ښکاری کې لرې نه داسې څه خوځېږي داسې فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم کن ابا خیسما خدای دې کې چې دا ابو خیسما یعنی نبی علیہ السلام به ارمان چې زما ملګري مخلصین ملګري چې دی هغه راشي دلته ثواب او اجر دی د الله تعالی په ډېر لوی مقام دی ابو خیسما هغه صحابي دی چې د مزدوري وکړه یو لپه کجورې راوړې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په ډېرې ورواچولې نو منافقانو یو بل ته سترګې ووهلې وې دا مال په یو لپه کجورې باندې روم فتح کړي وې دې ته وګور وې په یو لپه کجورې باندې مال روم فتح کړي چې چا به ډېرې پیسې راوړې وې دا ځان خي دا ځان خي چې چا به لږې راوړې وې دا په یو لپه کجورې باندې روم فتح کړي نو دا خندا به منافقانو کوله نبی علیہ الصلوۃ والسلام کجور رواس یو پټول ډیری د پاسه وشیندلې وې دې کې دومره کمال له او دې کې دومره دند لویه معنا دا او دا د الله تعالی په دومره قبول دي چې دا نور له بم دومره قوت ملا او چې دا نور بم دومره قبول شي لکه دا چې څنګه قبول شي الله تعالی له ګورې ته نه ګوري اخلاص ته ګوري نو ابو خیسما فاذا هو ابو خیسما چې کاته نو واڅه چراغ یا ابو خیسما رضی الله تعالی عنه انا سؤال هو الذي تصدق بساعة التبر حتى لما ذهب المنافقون منافقون دار بقى يوم يوم كجور بعده قد خمدا قد بعد خمدا
کعبۃ مالک وہی ما تور شد نبی علیہ الصلوۃ والسلام واپس را روان دے تبوک نا بس نا پڑے کہ گڑے وڑے خبر را لے شروع شو نماز سلام میں دروغ جوڑو جس دا کول کہ دروغ سبانی بجوڑو مت نبی علیہ السلام را کہ سبو ترے نا ما بوید نبی علیہ السلام دا حسین بس سوال دان سنگ خلاص ہوما او دا ارچان ربی تپوس کو کور وارنا بی تپوس کو کہ نبی علیہ السلام تا بسوے ما ما دا پتہ ہو لگے دا کہ نبی علیہ السلام خدا دے مدینے مولوڑے کا آگے نو بس زمانہ اٹول درو مرو آسی پاوالا اب خبر بانے مانے رانا تو لیے رہے جب علی پوشو چے نشم خلاصے دے دا نبی علیہ السلام کا خبر ادا رہے جنشتیا ور تکوئے ما او پرشتیا ور خلاصے گا سہر نبی علیہ السلام جماعت پر آگے نبی علیہ السلام دا عادت جو سفر نہ بر آگے جماعت پر برآت ورکات بے اکڑو اور بیا بکی ناس خلق تبرا کل نبی علیہ السلام جماعت پر آگے مجھے اوکو خلق تکی ناس تو منافقان رال چکم دی اجازت فاتشی دروغ بے وی بانے بے کولی قسمون بے پڑل سدہ پاس اتیا کسان نبی علیہ السلام داغی بانے قبول کرے کارا خبر داغی نہ قبول کرے داغی پھٹ خبر اللہ تبرے کولی اگی دپارے معافی گفتا اور بس اللہ پوری جو تاؤ سے پوری گئی چتا کسی لیے حتیٰ کہ ذرا لم ما السلام علیکم ہوئے نبی علیہ السلام مسکے شو تو پدے مسکیا کی یو غضب غصہ تبسم تبسم المغضب مسکے امرات شو تو پدے مسکی کے دو کے دو پوئے دل کہ غصم کتیرا اما قال ماتے لے تعال رضا راش دیفا فجئت رالم امشی را روان حتی جلست بین یدین نبی علیہ السلام مخی کینا استم ما تیوی وایا ما خلفکا ولی پاتی شویوی ولی تازان لدسورلی انتظام نو کرے سا ما وی یا رسول اللہ دماری پا اللہ قسمی کسید دنیا دا بادشایان پا مخی ناس وی کنا مطابلی دلی وی جزا سنگ دا غدب حسین ازان بچکو ما اور سنگ بانی جو رول را لگازی پا اللہ میں دے قسمی مال دا خبر ویر مضبوط چل رازی تو زه پدې باندې پوهیم او په الله مې د قسمې که زه تا ته نن دروغ وایم نو ته خو به رانه رضا شي خو قریبه ده چې الله تعالی تا بیا ماته غوسه کړي او زما په باره کې به الله تعالی وحی را ولېږي چې دروغ ویلې دي زه به تا ته رښتیا وایم که ته ما نه خفه کېږي نو کېدې شي چې الله تعالی ما زما توبه قبول کړي او تا هم زما نه الله تعالی رضا کړي او الله هم زما نه رضا شي زما دې په الله قسمې زما هېڅ باره نه وه اس موقع کے دمر طاقتور اور دمر مالدار ہم ملک کا دغا وقت کے دمر مالدار ہوں ماں تو بس غلطی میں کڑے ہو پاتے شہر میں مردہ رشتیا خبر سستی میں کڑے نبی علیہ الصلوۃ والسلام میں دے سڑی کو رشتیا ہوئی گئے بیرا تو ایک پاس اللہ تعالیٰ بستا تو بارک سے پیسہ لگ پاس ہے دم او سنور خلقم دو زما د قبیلی نرال الفما پسی ما تیوی زمان دی پا اللہ قسمی تا خوزان سرا یادے اتتا سے گناہ پھنا دا کردے دینا مخی اسے بے کار تو بے اوکو نبی علیہ السلام سلام تو بڑی سبانک کردے وے کہ میں بانی جنوری خلق کردے وے نبی علیہ السلام بڑا تو بیدی زمان فی نو پیغمبر علیہ السلام مستاد پارا بخنا گفت کردے وے وہ زماری پا اللہ قسمی دونے رات دا بدی را دیوے لے چیز ما ارادہ ہوگا تی بیر دا وزم و نبی علیہ السلام تو ویما چیز آمخ کے بھی دروب ویلے دی و سبانہ و تکوما بیا میں پا دیوڑا کیوئے یارا د مان بغیر بل څوک نم داسې دي چې رښتیا ویلي دي که یوازې ما رښتیا ویلي بیچاره ته وی چې دوه کسان نور هم دي هغې هم رښتیا خبره کړې ده مراره او هلال ابن امیه هغې هم رښتیا ویلي دي هغه خو واقعي دواړه ډېر صالحین خلک وو دا دواړه بدریان وي مراره هم په بدر کې شریک شوی دی او هلال هم په بدر کې شریک شوی دی ما وی یاره بس دي چې دواړه ښه کړي دي بس بیا بانې مانې نه کوم همدغه رښتیا خبره مې جوړه ده بیا نه ورځم د نبی علیه السلام مخېل نبی علیہ الصلوۃ والسلام خلق توی د دې سره خلق درې واره سره خبرې نه کوي د درې واره سره خبرې نه کوي بس خلق رانه خبرې پرې کوي وتغیر لنا ارجعت ربا قتل اصل بدل بدل ښکارې ده ما ته ځانم بدل ښکارې ده د اسمک مراته بدل ښکارې ده ما ویدا کله لکه شیغه کله نه ده چې په کې پاتې شوی په دې طریقه پنځو شپې تیرې شوې زما د ادواله مرګري چې وو هغې خدا نه په کورنو کې کېناسته ټول عمر به یې جړل او زه چې وم نو زه په داسې لږ تکړه وم ما وې ورکړه زه د حالاتو مقابله کوم زه لږ سخت وم زه به راوتم مانځله به راتلم بازارونو کې به ګرځېدم چا به راسره خبرې نه کوه نبی علیہ السلام خان ورالم ما به پې سلام واچوو نبی علیہ السلام به په مجلس کې وو د مانځه نه بعد ما به په دېړه کې وې چې ګوره نبی علیہ السلام شونډې وخوځولې که نه چې زما را سلام جواب یې راکړه که نه نو
بس زمون دا شي پاتې شو نه ما وو کوئی باندې شو چې نبی صلی الله علیه وسلم شو دی او فزو لیکن نو ما جواب سلام جواب راک بیا به من دې رال السلام علیکم ابو میر سے غلی غلی په پړي پونو بڼو کې نو ته په خپل الله قتل پیدا قبلت علی صلاتی چې کله به ما مون شروع کو نبی علیہ نبی صلی الله علیه وسلم قتل چې ما به سلام وکړو نبی علیہ السلام بر ته بیا نه قتل یعنی زړه کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ما سره مینه وا خو ښکار خو یې صدا را کوله کنه اسې د دې کې ډېر لوی انداز دی که تاسو بیا غواړئ چې په دې هغه پوره انداز باندې پوه شئ که نه د تفهیم القرآن سورې توبه د دې وعلی الصلاه الذین خلفوا لا بیا تفهیم القرآن وګورئ بیا دا به ډېر په مزه بدله ده بیا فإذا أقبلت على صلاتي كما زدت المتوجيش ما تبعه قتل كما ببيع نبي عليه السلام تبعه قتل بيع بينا المرسو على دا خبر ډیر زیات او دښوا د مسلمانانو د جخار د ډیر زیات ګران ښکاری دا یو ځل روانو ما نو په یو دیوال ور وړې د زما د تر د زوی باغ د ابو قتادا دا زما د تر زوی مو د ما ډیر په هم مو د ما د وړو کوالي مرګره مو ما وی السلام علیکم زما د په الله قسمی و علیکم سلام راته ونوي ما ته وی ابو قتادا ابو قتادا ستاره په الله قسمی ولې ته ما نه پیژنې چې زه د الله او رسول سره مینه لرم هغه بیا چپ شو بیا نو ته وی ستاره په الله قسمی ولتا ته پته نشه زما د الله او رسول سره مینه ده بیا چپ شو بدرېم دلې راته وی بس الله ته پته او رسول ته پته ده نه حرام کې وته پته وړي د الله او رسول سره مینه ده خو د الله او د الله د رسول خبره وای لټ کین نه وای لشن نه کین دا شنو چې او کنه مړه وسو ګول الله نړې ولتا د بل چا د کمی غازیان شو ګول الله د کمی جنگ و شو سې چلو جو په خلک لاړ او رالو ته لا نړې نو بد دومره کټ خبره خنه ده نه بس صحابه صحابه دي کنه صحابه خو شو پیج نه نه کنه در صحابه د ډیسپلن ته انداز تم خیال له تر زویرې په با کی سو ګور سره نشتا درې پیرې ته سلام اچي د سلام جواب نه ورته ابیا وته ول استاره په خره په سمې د الله رسول سره مینه ده ویلا شو د الله رسول نه تاسو کما ته پته نشتا لکه څنګه خبره ده دا دا الله دا الله دا رسول دا خبره مولانا مودودی په دې ده کې وای وای زه حیران یم چې د محمد صلی الله علیه وسلم د دې کمال ډیر زیات تعریف وشي چې څنګه ورته خپل خلق تربیت کړي ده که زه حیران یم چې د کعب ابن مالک ډیر تعریف وشي چې د دې باوجود چې خلق ور سره خبره نه کوي دی بیا څنګه په اسلام باندې کله کولار دي ځان دلې بلې نه جوړوي را پاسي نه که زه حیران یم چې د دې عام صحابه کرامو د دې معاشرې ډېر زیات تاریخ کوم به سره حیرانی کې د چا ډېر زیات تاریخ اره معنا دا چې هر یو د بل نه ډېر زیات تاریخ حقدار هر یو بل نه ډېر زیات کمال ښکارا کوي واپس وې را لم نو بیا په دیوال را ختم بیا واپس را لم نو می جوړل ډېر زیات وې حتا تصور وې په دې وخت کې د بده لار په بازار کې روانو ما یو سړی راغی د شام د طرف نه بازار ته بهسه سودا مودا راوړې وه چاته وی کاب څوک دی چا ورته اشاره وکړه وی هغه دی روان دی وی راغی ما له یو خط راکړ د غسان د بادشاه د طرف نه او زه خو په خپله باندې لیکونکی وم چې ما ولوستو نو پایې کې ماته دا لیکلي وو چې اما بعد ماته دا خبره رسېدلې ده چې ستا دې ملګري تا سره ډېر زیات ظلم او جفا کړی دی ته خو الله تعالی دومره سپک کړی نه دا ستا حق نه پېژني راځه د موږ خواله راشه موږ ستا قدر او عزت پېژنو دې ستا قدر نه پېژني ته دومره بې قدره نه راځه د موږ خواله موږ دې قدر پېژنو په دې اړه کې مې وی چې دا خط نیو ته چې اخ دونه هدف پورې سپک شوم چې یو کافر زما مبارک تمه کوي نا که زمون د زمانه وې کنه وې مې ګوره ما ته امریکای ولا وې راځه ته ډېر قدر نه مې ما ته د برتانیې نه خطر راغلی دا ما پیژنې تا ته زما څه قدر پیژنې هغه وې زه په خپل لکه دومره خپه شوم چې ښا زه دومره ولوېدم چې په ما کې د غیر خلک او دشمن نه زما مبارک دا تمه کوي زیات په دې خبره وې دې خبره ما ته ډېر درد ورسو چې یو دشمن زما مبارک دا امید کوي چې ته به پیغمبر پرې دی او ما خپل راشي وهذه ايضا من البلايا الله تعالى دام غټ ازمایش ته ستانو د ازمایشم دا نور ازمایشونه خو دې خو دام یو ازمایش دی نو فتایا یم ته به حتی نور نو کور ته لاله مو ته نور ته مدا خط ور واشه کوم ویل مون بدن سره پر ریکارډ کې ساتل کنا چې ورته سی غټ خط دی مال راغله وې ما سید ته نور ته ور واشه سلوی شپې چې تیر شوې او وحی نه راتله زمون مبارک رسول الله صلی الله علیه وسلم یو استاد یې ماته راولی دی وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام درته حکم کوي چې د خپلې ښځې نه جدا شه وی ما ورته ویلي طلاق له ورکوم څه چلو کوم وی نه طلاق له مور کوه خو جدا شه
نوې مار عالم او دبا د ګوړ مرګر ته مراره وه لال تم دا شډي ور لېګل نو ما خپل خځه ته وی ته زاد پلار کړه زاد او دای کړه به یې چې الله تعالی شته شلو نو دا هلال ابن امیه خذ نبی له سلام الله تعالی وتعالى اې د خدای پیغمبر دا هلال ابن امیه خو ګډا او زای بالکل ختم دی خدمتگار نشتا فهل تکره ان اقدمه زبه دومره وکم چې زبه د خدمت کوم د دې اجازه تر الله راکړه نبی علیہ السلام میں خدمت کا وقت ولیکن لا یقربنک پر اخوال دیرا نشی آگے خضی و طوی انہو واللہ ما به حرکت الی شیء وما زال یبکی اگر خود پاسیدون ہو تیرے اگر طول مر جاری چکرن دا مسئلہ راگلے دا خلق خبری بندی کری دی دا سوینا راگلے جی خبری جی سوک نکی نحلال طول مر جاری او بیا والله ما زال يبكي منذ ما كان امره ما كان الى يومه هذا بس اخذ فاشدون هو تير فزر بزور دوني قدر تو كون چمن نه نو ما دي كور عالم بعد خلق ما توي دي تم داش د پیغمبر علی السلام مد خپل خد مبارک اجازه تو والا کنا هغه من شتا خد د پاره اجازه تو دوني هو دل بخي به ما ور توي جن اجازه تو نو والا زکه د دومره تکلم د خپل ځان خدمت خپل کول او ما ته پته نشته رجا او بوډاو دغه لپاره بیا اجازه ته کوم ماته ببل شوی او د دین راته شخص ته بل نور شوی چې بدر د خبر راته وي نو بیا ما هو غلطی کړی ده کنه خپل غلطی خو راته پته ده چې غلطی می کړی ده که څه بل څه خبر راته وي نو بیا او د ځوان سره خپل خدمت کولای شي نصر بنور تیر شوی د شپې پنځو شپې تیر شوی چې کله د موږ خبرونه خلق باندې شوی سحر موږ نه وکړو د پنځو ستنې شپې په سبا او د خپل کور په چت باندې ناشته ناڅاپه چې مې کتل زه په دې خپل حالت باندې ناشته یم دغه حالت وې تاسو ته پته ده وایي زمانه سره تپوس کې قرآن نه تپوس وکړه کنه قرآن وایي دمو حالت ویلې ده کنه چې حتی اذا ضاقت علیهم الارض بما رحبت دا ځمکه په سره د دې دم راخې نه تنګه شوه وضاقت علیهم انفسهم او خپل ژوند په تنګ په یوازې ځمکه نه سړی چې غلطي نه کړي او دا ټول خلک په کارونه ولې نه ځنیر خو مطمئن وي زمو دا خلک غلط دي او زه خو ټیکم کنه وضاقت عليهم انفسهم التزمنا جنن تنغو زمرم تنغوا او التزم كتل جلتي خد دي خل كنا غلطي خد ما دا كنا غلطي خما كرم دا كنا مشلكن ان تنغوا او وزن كم ربان تنغوا وزن الله من جاء من الله الا اليه او قديم يقين جل الله ما غير خد فنا بل زي نشتا ثم تاب الله عليهم ليذوبوا الله تعالى بیا خپل مون تراو کرځي چې مون هم الله تراو کرځي بیا الله تعالی په توبه کرا مخې ته شو بیا الله تعالی د مون توبه دغه د مون غو اخلاص الله تعالی ویل د وېدا د لپاره ډېر لوی خبره ده وېدا شنا شوما سمعت صوت صارخ او فا على سلام وچت غرمانه وسړی ته چروي و یو سړی را روانو په اسمان را باندې دیواله بل سړی راته د پرانا چغا کړه یلکه توبه ده الله تعالی قبول کړه یا هغه خلک دي چې را سره خبرې نه کوي یا چې توبه قبول شوه نه یو د بل نه مخې کیږي او بل د بل نه مخې کیږي او ټول خلک راځي او ما سره ملاوي دي يقول باعلى صوت يا كعب بن مالك ابشر كعب بن مالك خوشاله شزيره من دربان دي فخررت ساجدا فسجد قريبه وعرفت ان قد جاء فرج فرش في بجاري رالا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس بكبرتي الله علينا نبي عليه الصلاه والسلام قال له اعلان بدا كعب وقبل شو هذا الاعلان ومراره وقبل شو هذا الاعلان قال روان مالي سيدي لا كول نبي اعظم يوم مرغره دبل رحمه كده بل دبل رام کې یو په اسمانه سوبرا ہے بل شړی په چر باندې د بنو اسلم قبیله خلک را او دا ټول علاقه او محل ډکه نو هغه اسو علنا هغه आवाज ولا مخ چې کلم على غرار نو ما دا خبر او لري چې ما دې زیره را ما خپل جامع ویشته او بل جامع می جامع را واشته د بل جامع ځانې نو واشته او دې له ورته دا ورته را سره دینه خې جامع نور نه وی کړي هغه به ټول وکړي وي رالم رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خلق ما سره فوجن فوجن ډلی ډلی را سره ملاویږي لکه سم په ما باندې چې اختر یو د دنیا راځي او ار یو راته مبارک شه مبارک شه مبارک شه مبارک شه د ټول خلکو هغه مینه چې په زړه کې لرنه کوم هغه هغه ته ګوري او د دې باوجود چې خبره نه کولې دې ته ګوري دا د مسلمانانو معاشره اسلامي معاشره دې ته وایي نو بیا یوهنئوننی مال مبارکی را کوي ته به ما ته وي لتهيئك توبة الله يا لك مبارك
ماشاءالله دې ټول قبول کړه. جمعه ترالم رسول الله صلی الله علیه وسلم جمعه ټول خلک څنګه چاپېره طلحه بن عبید الله جامع راښکلې او ما سره مشافهه وکړه او مال مبارکي راکړه. د مهاجرینو نه په دغه وخت کې دننه بغیر بل څوک راپاڅېد نو رب مبارکي ورته خو دی ډېر په جذبه راپاڅېد. کعبه دا به چېرته هیره نه ده وایي چې ما د نبی علیه السلام باندې سلام واچو د نبی علیه الصلاة والسلام د مخلصې برېخ و د خوشحالۍ او ما ته وی ابشر خوشحاله شه بخیر یوم مر علیک منذ ولدت امک چې د مور نه پیدا شوې د اسلام نه پس دسې د خوشحالۍ ورځ پتا تیره. ما ورته وی ا دته پیې نمبر دا ورځ ستاره طرف نه قبوله ده د الله تعالی له طرف نوې ده د الله تعالی له طرف نه ده. وښوم چې آیاتونه راغلي چې ما وتاره او رسول الله صلی الله علیه وسلم کې بکټه خوشاله شو کنه نو دا مخ پیدا شي پرېخنا کوله. د نبی صلی الله علیه وسلم دا مخ پیدا شي وو لکه ته وایې جداد سپوم یو ټوکړه درم دا چې نبی صلی الله علیه وسلم په دغه ورځ خوشاله موږ په پیژندل چې نبی صلی الله علیه وسلم خوشاله دي په دغه ورځ خلکو ته هم پته ولګېد موږ ته هم پته ولګېد چې کله د نبی صلی الله علیه وسلم په مخ کې کېناستم ما ویل یا رسول الله زما توبه الله تعالی قبول کړه نو زه په خپل توبه کې دا خبره شاملوم چې د دې مال د وجه نه ما دا غلطیان شوی دي او دا زه پاتې شوی ما نو دا مال ټول لري که بدا مې تاله درکې چې سپې کوي صدقه الی الله و الی رسوله الله له ورکوم او د الله پیغمبر له ورکوم چې سپې کوي دا زما نه دی پکا. نبی له سلام را کوي نه همشک علیک بعض مالک ځینې د ځان سره پرېده دا د لخه ده ځینې مال د ځان سره پرېده دا د لخه دی. ما وی فإني أمسك سهمي بخيبر وما وی چې هغه خیبر مې چې کوم ځمکه دا هغه ځان سره پرېدم او نورې په ټول تعالی بے شک اللہ تعالی دے خبر ادا دا یو هم مال دے خبر ادا دا خدای پیغمبر چې مال اللہ تعالی دا نجات او دا خوشحالی کې راکړه نو دایره له سر وجن راکړه دایره له د صدق د وجن راکړه د رښتیا او د وجن او زما په توګه دا خبر شامل ده چې الله احدث الا صدق ما بقيت شو پورې ژوند به په چرته درو نه وي همیشه د رښتیا خبر کوم پرې د چا نقصان نه کېږي د رښتیا او جام به زیات مزدار نه رښتیا مې وویل او قرآن کې زموږ تذکره راغله وعلى الثلاثة الذين كل دا دریو کسان دا درې کسان چې څوک یادې ده آیت وي ما به یادې کړم دا زما رښتیا و والله ما علمت احدا من المسلمين ابلغ الله في شدة الحديث من ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم قول الله تعالى دي مسلمانان و دي عام مؤمنان سمرا خشتا ازميخو کو چه دي سمرا بلي ازميخي کامیاب شو چه الله و رسول ورطوی چه خبری با نکوه نو نیکوه دي پر دما پر اشتیاو دي دي سمرا بهترین ازميخو شو او صلاة دي سمرا بهترین ازميخو شو والله ما تعمدت كذلك او بیا د اوسه پورې بچی ته وای دا د اوسړندم شمو ګډا میما په ما د اوسه پورې چرته درو نه دی دا که څنګه خپل بچی ته کړی دا او بیا دا غي نه بعد دی بیا په سن 51 په سن 50 هجری کې دی بیا او خاطر شوه دی کعب ابن مالک رضی الله تعالی عنہ خرج من مدینه الی معاویه کله حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ وفات شو او حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ شو تد بیا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ته خبرې کړې دي او بیا هغه سره چې خفګان هم راغلی دی او بیا دې تلې دی د حضرت معاویه رضی اللہ تعالی عنہ قال ځکه چې دم په رائے دعوه چې کینه حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ له حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ په دفاع کې چرته څه کمزوري کړې ده د دې هم دا شکو انسانان دي خبرې په ذهن کې راځي نو دا به د دې خبره په ذهن کې واچ کېدې شي د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په دفاع کې د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ نشه کمزوري شوه د حالت کې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ خپل جوړ ځامن حضرت حسن او حضرت حسین و درولې دا په دروازه باندې او چې کله د حضرت عثمان د شهادت پته ته ولګیدا نو د دې جوړو نه شپېړې مستری والی دي او هغه وته دې ته مونږ وایي ناجیب کار کې چې په دې دروازه شو راغلې نه دي نو مونږ څنګه وګورو په دروازه ته ودرولې نبل دې ته مونږ زونه ستاره وینا نه او خلک په دیوال را وړي دي نو دنه مونږ څه پته مونږ دروازه شاته د حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بدی کس غلطی نوا خو بهر حال دار ته په زین کې خبره خو راځي سره خو آزادۍ نه خپل خبره کوي بیا د 77 سال په عمر کې حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ په سن 50 هجری کې وفات ته او دا د ژوند اهم خبره وه چې تاسو ما کوم وکړه اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر